السلام علیکم زه منیس خان اکثر تاسو په خبرونو کې ګوره چې دا خبر راشي چې آی ایم ایف ډیماند وکړو چې د بجلی په قیمتونو کې اضافه وکړي بیا خبر راشي چې آی ایم ایف وایي چې د ګیس قیمتونو سیوا کې بیا خبر راشي آی ایم ایف وایي چې په خلکو ټیکس سیوا کې دا څه معامله ده نن درته دا تفصیل وایم خو د هغې نه مخکې تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل انیس خان آفیشیل کو تاسو نه سبسکرایب کړئ دا سبسکرایب کې لایک کې شیئر کې او بل آئیکن ضرور ووهئ چې تاسو ته د هر نوی ویډیو نوټیفیکیشن راځي آی ایم ایف همیشه دا مطالبه په دې وجه کوي چې آی ایم ایف موږ له قرض راکړي او هغه وایي چې دا قرض وصولولو دپاره په دې دې سیکټر باندې ټیکسونه ولګوي او هغه پیسې موږ ته به واپس راکوي خو زه یو دوه خبرې د آی ایم ایف نه تپوس کوم چې آی ایم ایف دا ولې نه وایي چې د مشرانو ته ووایي حکمرانانو ته چې تاسو صحیح ټیکس ورکوئ نو د غریبانانو به ټیکس لګولو ضرورت نه وي پاکستان کې د ټول نه ټیکس کم ټیکس زموږ حکمرانان او غټ خلک ورکوي بیا آی ایم ایف ورته دا ولې نه وایي چې تاسو د خپل په لندن او بلجیم او امریکا او دوبۍ کې پلازی او د اربونو ډالرو اساسي جوړې کړي اول دا دې خپل ملک ته راوړې نو بیا به دله زه لون درکړم آی ایم ایف ورته دا ولې نه وایي چې خپل عیاشیانې ختمې کې او بیا به دله موږ آی ایم ایف ورته دا ولې نه وایي چې په ورلد بینک رپورټ راغلی دی چې پاکستان کې اشراف یا تا 17 ارب ډالر مراعات ملاویږي فری 90,000 سرکاري ګاډي دي او هغې کې روزانه د اربونو روپۍ فری پټرول او ډیزل اچولی کیږي آی ایم ایف ورته دا ولې نه وایي چې دا خپلې خرچې کمه کړي آی ایم ایف ورته دا ولې نه وایي چې په لندن کې په پیرس کې جزیرې الی په بلجیم کې حکمرانان وزیران مشیران ججان جرنیلان د دوی چې دا اربونو ډالرې بار پرتی دي په سویس بینکونو کې دا ولې نه راوړي آی ایم ایف صرف د غریب په خېټې پسې نښتې دي دا داسې نه ده داسې په دې ده چې د آی ایم ایف او زموږ د دې اشرافیا ګډ جوړ دي دوی خپل عیاشو له دا قرضونه اخلي کینې یو ارب ډالر موږ د آی ایم ایف نه غواړو او هغوی وایي د غریب نه سرمن وباسه او 17 ارب ډالر دوی په خپلو عیاشیانو باندې لګوي زموږ حکمرانان اشرافیا ججان جرنیلان حکمرانان هغې باندې څو کړو غږ نه کوي چې دا ورته راکمې کې د یو یو سربرا د سټیټ بینک د مشر تنخوا وګوره د او جی ڈی سی ایل د مشر تنخوا وګوره د نیشنل بینک وګوره د یو تنخواه هم د 500,000 روپو د میاشت نه کم نشته دغه تنخواګانې پرې راکمې کې غریب سړی به 500 روپۍ تنخواه لي وایي په ده باندې 10 روپۍ بجلی ګرانه کا غریب سړی به 1,500 تنخواه وایي ده ته ګیس ګران کا دا خو زما اوس د غریبو خلکو دغه دی دوی ته خود ګیس مفت دی بجلی مفت ده پټرول مفت دی کور مفت دی هر څه مفت دی ښه الټه ورته د جاز ټیکټونه مفت میلاویږي هغې پی آی ای غرقه کړه نوم شي د دوی مفت دی نو آی ایم ایف له عوامو له دا پکار دي چې آی ایم ایف ته په ګڼ تعداد ایمیل یو کې خط ورته ولیکي چې بای ته خو موږ له قرض راکې خو دا قرض په موږ نه لګي دا بیا زموږ د حکمرانانو په عیاشیانو باندې ختمیږي دا ځکه د خلک د آی ایم ایف نه تنگ دی او په دې وجه دی چې آی ایم ایف په کار ده چې په مطالبو کې صرف په غریب باندې د بجلی او د ګیس او د اوړو د ټیکسونو خبره نه کوي چې ای ورته دا شرط هم کی دي چې نیم به په خلکو ټیکس لګوي او نیم به تاسو خپلې عیاشیانې کموي نو الله بدل موږ لون درکو ستاسو څنګه خوښه ده دې خبرو سره مو اتفاق دی که مو دې خبرو سره اتفاقي دا ویډیو شیئر کې کمنټ پہ لازمن کوي چې ما ته پته لګي چې ستاسو مزاج څه دی او لایک کې او شیئر یې ډیر کې او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته